السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ملګرو فیسبوک د سیټنګ دریم کلاس دی موږ اول کلاس یې وویل دویم یې مو وویل نن یې دریم کلاس دی ملګرو ویډیو تر اخره پورې وګورئ او نور دوستان ته هم سره شیر کړئ او که ته یې تر اوسه لا زموږ چینل نه یې سبسکرایب کړی دی سر سبسکرایب یې کړئ او نور دوستان ته هم سره شیر کړئ نو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوم البته راسي فیسبوک خپل سیټنګ ته فیسبوک سیټنګ خو ته در معلوم دی اوس سیټنګ ته چې رالاست موږ تر دغه سکیورټي اینډ لوګینه پورې ویلي ولو سکیورټي اینډ لوګین کې دوه اپشنان پاتې دي دا به هم درته وایم ملګرو نو راځئ وایي ایډوانس کې دا نور موږ مخته ویلي وو نو ایډوانس دی ایډوانس کې راځي ریکوري ایکسټرنل اکاونټس کله چې وایي ستا فیسبوک اکاونټ بند شي نو ته خپل ویب سایټ سره دا کنیکټوی سي چې کله هم ستا اکاونټ بند شو نو دا ویب سایټ له به ستا ویریفیکیشن کوډ ورسي نو دغه ځای سم ته خلاصوی سي ډایرکټ نو زموږ سره اوس ویب سایټ نشته که ستاسې سره ویب سایټ نو د دې سره ته یې برته لینکوی سي جوړوی سي چې جوړ مې کړئ کله چې ته یې برته یو اکاونټ بند شو د دې په ذریعه هم ته یې برته خلاصوی سي نو بیا زموږ سره راځي بل اپشن دی ایډوانس ته رارستی وایي سی ریسنټ ایمیل فرام فیسبوک اوس چې کوم موږ له ایمیلونه راغلي کوم مسیجان راغلي زموږ پر ایمیل دغه ته یې کتی سي اوس دا وینئ خان لوګ انټو فیسبوک ون کلیک بیا دا از یور فیسبوک اکاونټ ریکوري کوډ نه در ښکاره کوي خالي دا شان در ښکاره کوي نو دا ما له ایمیلونه راغلي دي اودر ایمیلز کې به د هغه رقم چې چا تا له فرینډ ریکویسټ راستولی چا تا فرینډ کړی هغه در ښکاره کوي وایي وی هیونټ سینټ یو انادر ایمیلز ان د لاست 2 days وایي موږ تا له 2 ورځو نه مخکې ایمیلونه نه دي راستولي نو که ستاسې سره راغلي وو نو ادر ایمیلز له به راسي ستاسې سره به هغه فرینډ ریکویسټ چې نو د هغه رقم میسیجان چې تا له چا راستولي فرینډ میسیج نو دا درته ته یې کتی سي نو ملګرو دا بیا راځو بیک کوو چې بیک مې کې زموږ سره بیا سکیورټي لوګین چې هم خلاص سي نو اوس راځي ګیټ هیلپ لرن مور اباوټ سکیورټي دا فیسبوک خپل هیلپر دی نو چې په دې کې چا شی سرچ کړي نو دی تا ته هیلپ درکوي نو دا خالي سرچېدو لپاره دی هیلپ لپاره دی نو دا دی کوم سرچوي خالي who can see my friend list نو دا ته ډېر اسانه پیدا کوی سي چرچ نو د سوره کې خالي بیا سرچ کړي نو هر شی چې مې سرچوي درته به در پیدا کړي نو دا به سرچ کړي ملګرو وایي هو کین سی د فرینډ سیکشن اف مای فیسبوک لایف دا دی ګډه د راوړل ملګرو د چرچ چینجینګ تی کې غوښتل نو ته یې کوی سي ملګرو ته یې کتی دا ډېر اسانه طریقه ده او برته بیا بیک راځو سکیورټي اینډ لوګین راځو بیا وایي اف یو تھینک دیٹ یور اکاونټ هیز بین هیکډ وایي که ته دا رقم سوچ دا زما اکاونټ بند شوی دی ما خیال یې چا هیک کړی دی نو ته به بیا څه به کوې نو ته به درته یو کوچنی اپشن سلیکټ کړې که زما اکاونټ هم هیک سو نو زما پر اکاونټ یو آی هیو فاوند ا پوسټ میسیج اور ایون دیٹ ډیډ کریټ ته به دی پوسټ پر وکړې زما پر اکاونټ باندې چې دا زما نه دی جوړ کړی دا زما څه هیک شوی دی یا someone else got in my account without my permission یو بل سړی زما بغیر اجازته زما اکاونټ داخله سو چیرې یو مې سلیکټ کوي ته یې سلیکټ کړي سمپله نو بیا به ستا پر دا اکاونټ باندې دا میسیج وسي نو بیا راځو سکیورټي اینډ لوګین هم ختم سو اوس راځي ایپس اینډ ویب سایټ او بزنس انټیګریشن دا زه مخته درته وایم دا ما درته یو بل هم در پرېږدو پیمنټس ولو نو دا دوه هم در پرېږدوم دا زه مخته سر په در خلاصوم اخر کې یوه سمه ویډیو پر دې در جوړوم نو ملګرو بیا راځي پریویسي ما مخته دې شاید ویلو ولو په سرچ کې مې در لیکلی نو پریویسي به درته سم په ډیټیل درته ووایم پریویسي سیټنګ نه چې رالیم وایي هو کین سی یور فیوچر پوسټ مخته چې ته کوم پوسټونه کوې دا دې څوک وګوري نو که دې پبلیک ورکوئ پبلیک هم ورکوی سي که دې فرینډ ورکوئ فرینډ هم ورکوی سي او سی مور کې چې راسي وایي فرینډ ایکسپیکټ د ملګرو ماسیوه چې او بیا سپیسیفیک فرینډ چې خاص دوست دی هغه دې خالي کتی سي یا اونلی می کین او زه یې خالي کتی سم نو موږ فرینډس وکتیم بیا وایي لیمیټډ هو کین سی فاسټ پوسټ کوم چې تا مخته پوسټونه پر کړي دي دا دې څوک وګوري لیمیټډ اولډ فاسټ پوسټ نو درته به یې کنفرمه کړي چې کنفرم یې دې کړي نو دا ستا سره کنفرمه سو اوس درېیم اپشن زموږ سره راځي وایي هو کین سی د پیپل پیج اینډ لیسټس یو فالو هغه کسان څوک ته تا چې فالو کړي دي یا د پیج لایک کړی دی
که دې هر یو ورشوی نو درته ورشوی چې پبلیک فرینډز فرینډ ایکسپیکټ اونلی می سپیسیفیک فرینډ نو چیرې یو درشي ما اونلی می کړی دی. نو ملګرو بیا راځي درته وایي هو کین سی یور سټوریز، ته چې پر کوم خپل پر فیسبوک باندې سټوري پورته کړې دا دې څوک وګوري، څوک دې کتلی سي، پبلیک هم ورشوی سي، فرینډ هم ورشوی سي، کسټم چې یو څوک یې هم نسي کتلی. آیا سټوري پروم چا څه سټوري ته پټېدل غواړي نو هغه کسان به ورشوي. نو سمپله دی. بیا بیګ ملګرو چې بیګ می کې درته بیا راځي وایي هو کین سینډ یو فرینډ ریکویسټ، تا له څوک د فرینډ ریکویسټ راستوي سي. دا فرینډ ریکویسټ بټن څه دی نو خالي فرینډز او فرینډز دی راستوي سي یا ایوری ون، نو درته هر یو ته ورشوی سي. نو موږ ایوری ون به ورکړو چې هر یو دې راستوی سي. وایي هو کین سی یور فرینډ لیسټ، تا چې کوم د ځان سره خلک فرینډ کړي دا دې څوک کتی سي، دا دې اونلی میک سپیسیفیک فرینډ فرینډ ایکسپیکټ فرینډز دې وکتي، پبلیک وکړه چې هر یو بیا ستا اکاونټ نه راسي. که دې پبلیک ورشولی پبلیک یې هم کتی سي، که دې خالي فرینډز ورشولی فرینډز یې کتی سي، که دې فرینډز ایکسپیکټ ورشولی نو فرینډ بغیر هر یو یې کتی سي. نو اونلی ما می کړی دی نو تی به هم اونلی می کوي نو هېڅوک دې نسي کتی. وایي هو کین لوک آف یوزینګ د ایمیل ایډرس، څوک دې ایمیل ایډرس کتی سي نو خالي به اونلی کې. وایي هو کین لوک آف د یوزینګ د فون نمبر یو پرووایډډ، څوک دې ستا موبایل نمبر کتی سي نو تا چې ورکړی دی خالي به اونلی می کې. وایي ډو یو وانټ سرچ انجنز آوټ آف سایډ فیسبوک لینکس ټو یور پروفایل، کله چې ته په فیسبوک کې سرچ کې نو ته هغه د ریزلټ ستا سره راواړی ته ورته یې وکړه یس پې کې، که دې نه غوښتي دا لینک به چې ختم کړي نو موږ یې غواړو بیک پې کې. بیا راځي وایي یور انفارمیشن هو کین سی یور برث ډیټ، ستا عمر څوک کتی سي، تا چې په فیسبوک کې ورکړی دی که دې اونلی می کې خالي یې زه کتی سم یا فرینډز یا پبلیک. نو بیا راځي هو کین سی یور برث ایئر، ستا سال چې کوم سال کې ته پیدا سوی هغه دې څوک کتی سي نو درته ترې ورشوی سي. وایي هو کین سی یور کنټیکټ انفارمیشن، ستا دغه انفارمیشن دې څوک کتی سي، د ایډرس چې تا ورکړی دی، ایمیل چې تا ورکړی دی، هر شی دې ورکړی دا څوک کتی سي دا به ترې در وشوي. نو دا ملګرو دا زموږ سره وسو. اوس به راسو ریکګنایزیشن. فیس ریکګنایزیشن ملګرو دغه هغه وخت لپاره استعمالیږي کله چې ته یا فوټو پر پورته کې نو دا ستا سره پهچان کوي. وایي دا ډو یو وانټ ټو فیسبوک ټیبل ریکګنایز یور فوټو اینډ ویډیو، نو بیا به تا د ویډیو په فوټو یا ویډیو باندې تا پېژندل کېږي چې دا د دا سړي آی ډي ده. نو ملګرو دا به خالي سمپله یس کې دا دونه کار یې نه دی. او بیا راځي وایي ټایم لاین اینډ ټیګینګ. ټایم لاین ملګرو ټایم لاین اینډ ټیګینګ کې هغه شی کوي چې کله پوسټ وکړي پر فیسبوک یا څوک چا تصویر ټیګ کړي دا هغه په باره کې درشي. اول راځي زموږ سره ټایم لاین. وایي هو کین پوسټ اور یور ټایم لاین، څوک ستا په ټایم لاین پوسټ کوی سي، چارې یو درشوی سي، خالي دې زه کوی سم یا فرینډز دې کوی سي، ستا په ټایم لاین څوک پوسټ کوی سي نو ما فرینډز ورسوي فرینډز دې هم کوی سي. وایي هو کین سی واټ ادر پوسټ آن یور ټایم لاین، وایي څوک دې وګوري دا پوسټ چې هر څوک ستا په ټایم لاین وکړي دا دې څوک کتی سي، ایوری وان کې هر یو یې کتی سي، فرینډز او فرینډز یې کتی سي، ایکسپیکټ نو زه ورته وایم خالي اونلی می زه دې کتی سم. الاو ادر شیر یور پوسټ ټو دیر سټوریز، وایي ته غواړې چې ته سټوري کله پر خپل فیسبوک پورته کړي نو دا خلک دې شیر کړي، شیروی سي که نسي شیروی، زه ورته وایم یا دا دې نسي شیروی نه دې شیر کړي زما سټوري دې نسي پر شیروی. بیا زما ملګرو وایي هو کین سی پوسټ دیټ یو آر ټیګین یور ټایم لاین، وایي چې کله تا پوسټ یو په فیسبوک کې یو څوک ټیګ کړي دا دې نو څوک کتی سي دا دې بیا خالي زه به اونلی می کړم، چې کله ما تصویر په فیسبوک کې ټیګ کړي نو خالي دې زه کتی سم. وایي وین یو آر ټیګډ ان ا پوسټ هو ډو یو وانټ ټو ایډ د آیډیانس آف د پوسټ اف دې کانټ الریډي سی اټ، وایي کله چې ته څوک چې تا ټیګ کړي نو دا دې سړی چاله دې ورسي، خالي دې ماله راسي یا فرینډز له دې ورسي نو دا کوی سي. بیا ریویوز ټیګ دیٹ پیپل ایډ ټو یور پوسټ بیفور دیٹ ټیګز اپیر آن فیسبوک، وایي هغه ټیګ چې ما ایډ کړی دی د پوسټ له مخه دا دې فیسبوک ته اپیره سي که نه ښکاره دې سي که نه زه به ورته اوف یا دا دې نور ښکاره کېږي. کم هر ټایم لاین چې تا پر خپل فیسبوک وکړي نو دا دې ټیګ دې کړي دا به نور ښکاره کېږي. وایي ریویو پوسټ دیٹ یو آر ټیګډ ان بیفور پوسټ اپیر آن یور ټایم لاین، هغه پوسټونه چې تا ټیګ کړي دي هغه له مخه چې یو ستا په ټایم لاین نه دي سي هغه دې څه پوسټ نو ته به اونلی اوف کړي. نو ملګرو دا ولو. اوس راځو موږ برته شاته
ټایملاین ټینګینګ وکړو پبلیک پوسټ. کله چې څوک پبلیک کولی ځي وایي هو کین فالو می، وایي ما دې څوک فالو کوی سي، فرینډز دې ورشوی سي، پبلیک به زه وروښیم، پبلیک دې ما فالو کوی سي. وایي هو کین سی یور فالوورز آن یور ټایملاین، څوک ستا فالوورز په ټایملاین کتی سي، نو زه ورته وایم پبلیک دې کتی سي، نو پبلیک به سمپل وروښوم. بیا به پبلیک پوسټ کمنټ، څوک دې ستا پر پوسټ باندې کمنټونه کوی سي، پبلیک یې کوی سي، فرینډز یې کوی سي یا فرینډز هغه یو چې ورشوی نوم. نو بیا وایي پبلیک پروفایل انفو، کله چې ته پر خپل فیسبوک پر پروفایل تصویر یا دغه کور فوټو پورته کړې نو دا دې څوک کمنټ پر کوی سي، زه ورته وایم پبلیک دې پر کوی سي. بیا راځي پبلیک پوسټ کمنټس، پبلیک پوسټ بیا چې ته کله تصویر یا پر فیسبوک پورته کړې نو دا دې څوک کمنټونه پر کوی سي، پبلیک دې پر کوی سي، فرینډز دې کوی سي یا فرینډز. بیا راځي پبلیک پروفایل انفو، نو چې ته په پروفایل انفارمیشن باندې کې کوچنی شارټ مختصره شی ورته ولیکې چې دا زما فیسبوک آی ډي دی یا زما دغه دی، نو پر دې دې څوک کمنټ کوی سي، که دې خالي پبلیک پبلیک کوی سي او که دې فرینډز. او بیا راځي کمنټ رینکینګ. کمنټ رینکینګ کې چې ستا سره څو کمنټونه سوي دي دا خلاصېدل غواړي که نه چار څوک یې کتی سي یا اون به کړي، که دې نه سي کتی نو اوف به کړي. ویډیو خوښه سوي نور دوستان دې هم درسره شیر کړي او په نور ویډیو کې به زه دا فیسبوک نور بقایا سیټنګ در وښیم. او که ته تر اوسه لا زموږ چینل نه یې سبسکرایب کړی د سره سبسکرایب یې کړئ او دغه رقم بیل آیکن باندې کلیک وکړئ چېرې نوې ویډیو زموږ ته ترتیب ورته رسي. او که بیا هم هېڅ مسله په فیسبوک کې نو ته یې زموږ څخه پوښتنه کوی سي په کمنټ. نو السلام.